شاه بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحبانو سکل سیل انیمې سډیر وخونی ول او موږ ته ځان په پوکړو وسنو ان شاء الله ډیر کښنی موضوع ده او په کاتې ود وس سلاید دی چې ماته استویلی وو په هیموګلوبین کې چې تغیرات راتل پر دوه ډول وو یو کوانټیټیو تغیرات وو بل کوالټیټیو کوالټیټیو تغیرات یا کیفیت کې چې تغیرات راتل ماته استویل شو مثالونه چې وو لکه ایچ بی ایس ایچ سی ایچ بی سی ایچ بی ڈی او داسې نور صحیح اوس پر چی باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو په کوانټیټیو یعنی په تعداد د هیموګلوبین په تعداد کې کمښت واقع کیږي کله چې د هیموګلوبین په الفاظ زنجیر په تعداد کې د امینو اسیدونو په چیش په تعداد کې د امینو اسیدونو او یا د بیتا زنجیر د امینو اسیدونو په تعداد کې کموالی راسی یا بالکل یو زنجیر مرتاسي بخید لاس ورکو د پښته بیا چې شی مرتاسي وای ډاکټر صاحبانو کوالټیټیو نه بلکې کوانټیټیو هیموګلوبین په تی تر ټولو ښه مثال تلسیمیا ده تلسیمیا صحیح نور ازو تر ټولو لمړی په تلسیمیا باندې خبرې کوو تلسیمیا څه معنی تلسیمیا ډاکټر صاحبانو د تعریف له نظره د انیمیا یو گروپ ده یا په بل عبارت د ایرسی انیمیاګانو یو گروپ ده په کوم کې چې په ایرسی ډول سره زموږ تاسو زیات سر کرویات تخریبی جوړ لمنځ زی یا داسې سر کرویات مرتاسي لرو چې هغه په ایرسی ډول سره غلط جوړ شوی وي او ډیر ژر زموږ تاسو په ریټیکولو اندوتیلی سیستم کې هغه لمنځ زی موږ تاسو په یوه چې هیموګلوبین له هم او له بی الګلوبین برخه څخه جوړ شوی دا ګلوبین پر دوه ډول وچی الفا بیتا بیان مدي یعنی په یو هیموګلوبین چې دا یو ټټرامر ده ټټرامر ده چې شي 2 الفا 2 بیتا دا په یاد لري صحیح خیر په دې باندې خبرې کولای شو ورسره خبرې کوو کیدای شي چې په الفا جن کې ډاکټر صاحبانو په الفا جن کې کیدای شي میوټیشن واقع شوی کیدای شي چې په بیتا کې واقع شوی کچیرته په الفا کې میوټیشن واقع شوی ډاکټر صاحبانو د ته مرشي وي الفا تلسیمیا کچیرته په بیتا کې تخ میوټیشن واقع شوی د ته چې وایو بیتا تلسیمیا صحیح ډیر اسانه ده رازو د تلسیمیا څه معنی لري ډاکټر صاحبانو تلسیمیا د لومړي ځل لپاره په هو خلکو کې کشف شوی و چې هغه د مدیتراني سمندرګي یا سمندر په سواحلو کې ژوند کاو په خپل ډاکټر صاحبانو د تلاسا یو ګریک ورډ د چې معنی چې د سمندر خلکو فکر کول چې دا صرف په دې سمندر په سواحلو کې په دغو کسانو کې واقع کیږي چې سمندر په سواحلو کې ژوند کوي نو په دې خاطر باندې هم دغه نوم تر اوسه قرباني پاتې سوی دی چې خپل د تلاسه د چشمه نه لري سی سمندر اما ورسته ولې دل سوچ دا نه یوازې دا چې د مدیتراني په شاوخوا سواحلو کې بلکې په امریکا او په آسیا او په اروپا په نورو هیوادونو کې ملي دل کېږي خو هم نوم تر اوسه پورې هم دغه نوم قرباني پاتې سوی دی موږ تاسو پوهیږو چې تلسیمیا بل شي نه بلکې کانجینیټل هیمولایټیک انیمیا ده په کوم کې چې د هیموګلوبین په تعداد کې کموالی راځي صحیح په تعداد کې کموالی راځي شپار صورت جینیټیک او کلاسیفیکیشن ته راځو ډاکټر صاحبانو د جینیټیک له نظر هم تاسو مخکې د جینیټیک له تشریح کو ما تاسو ویلی و چې کله موږ تاسو پیدا سو نو تر پیدایښ سره سم دوه ګاما چې مخکې ایچ بی ایف یې جوړ کړی وو په یاد مدي ما تاسو ویلی وو هغه سم دلاسه اوړي وچشته بیتا ته یعنی دا معنی چې بیا موږ تاسو پر موږ تاسو بیا سره کوم هیموګلوبین لرو ایچ بی ای چې ایچ بی ای موږ پیژو چې 2 الفا 2 بیتا ده سر مخلاصو نو اوس د کلاسیفیکیشن له نظره ډیر اسانه او ساده ده د غړول انیمیا غانی کوم رقم انیمیا غانی چې موږ تلسیمیا ورته وایو یعنی هیموګلوبین په تعداد کې چې تغیرات راځي کچیرته میوټیشن ګوري په الفا زنجیر کې واقع شي ته موږ الفا تلسیمیا وایو او کچیرته په بیتا کې واقع شو د دې بچ وایو بیتا تلسیمیا نو کلاسیفیکیشن پر څو ډول ده پر دوه ډول الفا تلسیمیا بیتا تلسیمیا نور د کوم خاص خبرې نه سره ډاکټر صاحبانو دا خبره په یاد لري چې څلور جنونه د بیتا زنجیر دی پاره دي دا چې دوه په پلارني دوه په مورني کروموسوم او څلور جنونه د بیتا دی پاره دي دا چې دوه په پلارني دوه په مورني سر مخلاصو شسم کیدای شي چې ځینې وخت ډاکټر صاحبانو دغه څلور سره جنونه دی بیتا نه نو خطرناک تلسیمیا رامنځته کوي چې دته میجر وایو میجر بیتا تلسیمیا کیدای شي څلور سره جنونه دی الفا نه دته بیت شي وایو میجر الفا تلسیمیا او کچیرته داسې وی ډاکټر صاحبانو په هټروزای ګوستول سره مثلا د پلار له خوا سم وی صحیح بیتا مثلا دا بل خوای وی دا بیا سره کوم تلسیمیا رامنځته کوي ماینر او په دې کې هم دا رقم ډاکټر صاحبانو د پلار له خوای سمي مثلا د مور لخواي ديفیکټډ وي دته مې موږ شي وای ماينر
الفاتلسیمیا یا الفاتلسیمیا ترایټ یا تا کیریر په صورت کې چې په یو نو ګورئ میوټیشنو کېدای شي په یو جن کې په دوو کې په دریو کې او یا په څلورو سره کې واقع کېدای شي. ځینې بدبخته کسان له حتی داسې هم وي ممکن چې هم یې په الفا کې تغیر واقع شوی میوټیشن او هم په بیتا کې. تاسې به داسې کسان لیدلي امکان یې شته داسې کسانو نه لري. دا کسان مړ کېږي د مور په نس کې مړ کېږي صحیح. داسې کسان د مور په نس کې مړ کېږي ځکه چې هیموګلوبین نه یې اکسیجن نه یې اکسیجن نه یې انساج هایپوکسیا او هایپوکسیا بالاخره مرګ همداسې ته کیا. که څوک نه یې پوه سوی خدای دې پوه کړي. اوس انشاءالله تعالی په دې باندې په کلاسفیکیشن باندې ښه پوه سواس تلسیمیاګانې پر څو ډولو وي پر دوه الفا او بیتا. اوس ډاکټر صاحبانو الفا یې خپل سب کلاسز لري بیتا خپل صحیح. الفا ډاکټر صاحبانو کېدای شي چې په ځینې کسانو کې د الفا څلور سره جنونه نه وي یوه ناروغي رامنځته کوي چې هغو ته موږ ته څه وایي هایدروفیټالیس. هایدروفیټالیس سره کوم ناروغي ده؟ سره کوم تلسیمیا ده؟ هغه تلسیمیا ده چې د الفا څلور سره جنونه پکې نه وي خلاص. او ایچ بی ایچ ډیزیز هغه ناروغي ده چې د الفا درې جنونه پکې نه وي درې یو پکې وي. او الفا تلسیمیا ټریټ دا معنا چې دوه جنونه پکې نه وي یو بل حالت هم سره ډاکټر صاحبان چې په یو کې یو جن بخینه وي هغه بخینه معلومیږي نو په دې خطر ما سره په نظر کړی دی صحیح. بل بیتا تلسیمیا ډاکټر صاحبانو دا بیا خپل ور سره مرتاسي په څوک کې بيشو ډاکټر صاحبانو پر درې یو کې میجر انټرمیډیټ او ماینر په ترتیب سره ګوري په دغه کې ګوري ایچ بي 2 نقشته سوي وینه په هایدروب کې درې تر لس وي په ایچ بي ایچ کې دوه تر دولس وي او په تلسیمیا ټریټ کې بیا څو وی لس تر څوار لس ګوري داسي خاص خطرناک نه ده. تلسیمیا میجر کې تر 15 شته وی ګلوبین او په انټرمیډیټ کې 15 تر لس وی او په ماینر کې لس تر 12 دا هم خاص خطرناک نه ده. دا نور شانت خپل مطالعه کوي. پیټو فیزیولوژي ته راځو ډاکټر صاحبانو صحیح. یو چاته سوال پیدا کیږي صحیح ده چې بیتا تلسیمیا یا الفا تلسیمیا رامنځته شو سر کرویات په کوم میکانیزم سره تخریبیږي؟ سر کرویات ولې باید تخریب شي؟ ځکه چې سر کرویات خو موږ ته چې پویږو چې ځانګړي حجرات دي اما هیموګلوبین دی غوی په خپل جوړش کې وسهه ده یو برخه ده صحیح. دا خبره په یاد لري چې هغه کسان چې ګوري په الفا تلسیمیا باندې اختوي غوی هم ځوان سر کرویات ترلاسه ورکوي او اکثره وخت په ډیره شدیده کمپونی باندې اخته کیږي او اکثره وخت په دومره شدیده نه وي. بیتا زنجیر هم همدغه سی وی ډاکټر صاحبانو خو دای خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو په هر وخت کې چې ک الفاوی ک بیتاوی کله چې ځینی په زنجیر کې ځینی برخه نه وي نو هغه بیا نس کوله چې دغه سټټامر شکل وساتي. دا سټټامر چې دوه ډایمر په ار ډایمر دوه ډایمر لري په ار ډایمر کې ول پابل بیتاوی او په دغه طریقه سره لکه ما ستاسو ته ویلو اکسیجن او اخلي مثلا اکسیجن د لاس اور کوي دغه پروتینونه یې نس کوله چې دغه ستر د چاپیر راو ګرځيږي. پروتینونه بلکې په ځینو نقاطو کې ول بل سره وصل کیږي او جامد شکل غوره کوي هانز باډي را مونږ ته کوي او هانز باډي چې کله په سرو کرویات کې ولې درسول هغه د ریټیکول اندوتیلیل سیستم څخه تیرې دایسي او غیله مونږ سر مخلاصو. بل اکسیجن په اسانه سره له دغه هیموګلوبین سره نسري شي دای صحیح. دوی سره هیموګلوبین په اسانه او کور سره سريش په اسانه د لاس نه ور کوي دا هغه کومي طریقې چې ما تاسو ته ویلي و نو هغه اکسیجن ټینشن کرف هغه ټول په سر چپس په دغه کسانو کې نو په دغه اساس باندې دا کسان هم په انیمیا او هم په نورو ستونزو باندې اخته کیږي. دا نور خبرې ما تاسو ته وکړې کله چې دغه سی یو دغه وی ډاکټر صاحبانو ار بي سي وی چې دی یو په وساحه کې هینز باډي وی پرس کې لکه دغه دا یو ار بي سي د پرس کې دلته یو هینز باډي ده او دا مثلا مش په یوه د نازک کرک څخه تیریږي او په نازک کرک کې مش تاسو پیژو چې شېسته مکروپاجون است نه مکروپاجون ور عمل کوي او دغه مثلا د هینز باډي ور څخه خوري او ار بي سي ور څخه تشتي نو اکثره په بایټ سیل تولید سي نه نو دا بایټ سیل خپل تخریبي حجره سودا تربل مکروپاج بیا نه ستري دا یغه د ټوله حجره په سخوري په نتیجه کې اکثره سر کرویات تخریبي جله منځزي سي شپار صورت. نو الفا تلسیمیا باندې په کته سو خبري کوو او بس. الفا تلسیمیا چې دا ډاکټر صاحبانو هغه
تلسیمیا دا په کوم کې چې په الفا زنجیر کې ارسینه واقع شي. دا څه چې مثلا مشته سپیش ډاکټر صاحبانو د الفا به خطرناکې کبیته دواله خطرناکې خورشته هم اکثره بیتا چې وی میجر ډیر خطرناک وي. یو خبره تاسو په یاد لري باید لاجیکل الفا ډیر خطرناک وای ګوري د الفا جن له دوه ځای څخه لاشره شروع شوی دی نه او بیتا ګوري ته پیدا یې شروع ست الفا کې چې کله ته واغنه واقص واقیسو نو مشته سپیش ډاکټر صاحبانو لزیتا څخه بغیر صحیح اچ بی اف الفا زنجیر لري کینې لري نو دغه هم ډیپیکټ کیږي ګوري په یاد لري دا خبر چې زدا کوم د هرې وې زر زر ډالر قیمت لري دغه میکانیزمونه تاسو هیڅ څوک نه وایي هم دغه کانسپچوال سی دلته الفا ستاب کې کیا په دې کې تغیر واقع کیږي په اچ بی ای کې ستا کنهستا په اچ بی ای 2 کې ستا کیا درې سره متضرر کیږي دا په یاد لري چې په دې کې نو واقع واقع شي او یو خبر په یاد لري ډاکټر صاحبانو ما ته استویلی و چې د غدي پاره د الفا چین دی پاره په څوم کوم موسم باندې جنونه پراته دي شپاره سم دا سه چی دوه په پلارنې کې او دوه په مورنې کې ټول څلور جنونه دي نو په دې اساس ډاکټر صاحبانو د دوه جنونو د ډیلیټي دا چې دا جنونه کله لمونځ ولارت دي ته شی وايي ډیلیشن د ډیلیټ کېدو په اساس د الفاتلسیمیا هم پر څو کې تقسیم شوی دی ډاکټر صاحبانو پر څلور کې که څلور سره نو نو چې ورته وايي ډاکټر صاحبانو ایچ بی بارس هایدروپس یا هم هایدروپ پیټالس خطرناک ناروغي ده کچیرته درې پکې نو ایچ بی ایچ ډیزیز کچیرته دوه پکې نو الفاتلسیمیا ټریټ او کچیرته یو پکې نو نو کیریر ایڅ راځ نه لیدل کیږي خلاص صحیح اول په ایچ بی بارس هایدروپ پیټالس باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو کله چې ماشوم په دغه باندې بګوري په دغه هایدروپ پیټالس باندې کوي څوک پښتنه درڅخه کوي ناروغ په کوم وخت کې اخته کیږي کله چې لای اکسخ څخه اوري ودی چې شته امبریونیک پیریډ ده یا په بل عبارت کله چې په دکی ایچ بی ایف تولیدیږي ځکه چې په ایچ بی ایف کې د زیټا ځای چینیسی الفا د زیټا ځای چینیسی الفا په دې باندې خدای سي مخکله اثر د پلاس په دغه وخت کې ناروغ متاثر کیږي صحیح نو کله چې تاسو خپل فکر وکړئ ډاکټر صاحبانو ایچ بی ایف 2 گاما او 2 الفا دي نو کچیرته په چانس ډاکټر صاحبانو کچیرته په چانس الفا نه وي نو دوه گاما دغه دي دوه گاما نور سره یو ځکیږي په نتیجه کې چې جوړوي د گاما ټټرامر جوړوي مثلا دغه دام گاما د دام گاما د دام گاما د دام گاما څلور سره یو ټټرامر د گاما جوړوي جوړ دی کی صحیح جوړ دی کی خو په دې کې وسون زده ستونزه ایچ بی ایف هم اکسیجن اخلي هم د لاس اور کوي دا په یاد لري هم اکسیجن اخلي هم په انساجو کې پاسانه د لاس اور کوي خو ګاما بیا څه کار کوي ګاما ټټرامر یا هم هایدرو پیټالس ګوري دغه میکانیزم د یو خبره ده کوم زده کړه زده کنه خبره ولاړه صحیح په ګاما کې اکسیجن اخلي خو د لاس یې نور کوي په سریش سي افینټی د اکسیجن دی پاره ډیر صحیح وای ټاټا راوړي ټاټا بیرته خوړلې نه مثلا مور یادلې انساجو اکسیجن نیو سي بیرته لزان سره راوړي ګوري د لاس نور کوي نو تاسو څه فکر کوئ چې دغه پیټس به د مور په نس کې له سخت هایپوکسیا سره مخ نس دا پیټس په ژوندۍ پاتې شي دا نه پاتې کیږي دا د مور په نس کې مړ کیږي که پاتې هم سي په دومره شدید انیمیا باندې باختې بالکل دغه څه به معلومیږي لکه د چشي هغه چی اچ دغه بخښش دی نیگیټیو مادرز ار اچ نیگیټیو مادرز اریتروبلاستوسیس پیټالیس اینه هم دغه دا اول ژوندینه پاتې کیږي که پیدا هم سي هم داسي بوي سر مخلاصو که پیدا هم سي دا کسان هم دغه سي بوي دا پیاد لري شپار صورت په دې میکانیزم باندې هم سر خلاصو ان شاء الله تعالی په دغه کسانو کې د هایدرو پیټالس په کسانو کې ټټامر دی ګاماوي د کلینیک له نظر ډاکټر صاحبانو هم دغه خبر وي چې ماته څوک دا ماشوم اول مور په نس کې لمونځ وړل کیږي او که چیرته پیدا هم سي نو ډیر یو خطرناک انیمیا باندې د 100 ساعت ممکن ژوندۍ وي اکثر وخت دا کسان لمونځ زی لابراتواري معاینات مور تاسو دوه کسان ته وکړه ډیر سخت په انیمیا باندې اخته وي ممکن ایچ بی دغه ماشومان تر څوک شته وي که پیدا شي پیدا یې سره سم او بل چې د سرو کرویات دی ویني وګورو هغه به سره کم وي ان ایزو پایکلوسایټوسس بلری ډاکټر صاحبانو هایپوکرومیا بلری مایکروسایټوس او دغه نور حالتونه بلری ریټیکولوسایټ کاونټ به زیات وي بیلروبین به پوینه کی
لوړ وي او هیموګلوبین الکتروفوروسس کوي. ورته وکړه ډاکټر صاحبانو ته ټوله خطرناک خبره ده چې اتیا او تر 90% یې په همدغه ډول سره وي ګاما ټټامر سي اتیا تر 90% ممکن په دغه کسانو کې مشتاسې اچ اچ بي 2 او اچ بي اف پیدا لرنه باید وینه ځکه چې څلور سره جنوب کې تقریبا سوي دي نو اچ بي اف اچ بي اف هم مشتاسې ولې جدول پاپک شي او همدارنګه په اچ بي 2 کې هم الفاو یاد مې دي دا به بخښ په دغه کسانو کې وینه په الکتروفوروسس کې مشتاسې وګور اچ بي دي اچ بي اچ ډیزیز به چې ډاکټر صاحبانو په دې کې ما درته چې درې جنونه نه وي اما یو جن پکې پاتې وي یو جن څه معنا د پلار یا د مور دوه دانې خو دواړه لمنځه تللې دي او په مور کې فرض کې دغه مور ده په مور کې فرض کې دواړه لمنځه تللې دي او په پلار کې د پلار لخوا چې کوم کوم موسم راغلی په یو کې یو لمنځه تللی او یو پاتې ده صحیح نو په دغه کسانو کې تاسو خپل فکر وکړئ په دغه کې به بیا وینه اکثره ترټرامر به هم وي پکې خو اکثره به بیرته سره کمی ډاکټر صاحبانو ایچ بی ایف به هم وي ځکه یو جن خو یې پاتې ده هغه څه جوړولای شي هغه الفا زنځیر جوړولای شي نو ایچ بی ایف به هم په دغه کسانو کې ولیدل شي په داسې حال کې چې پایدروف فیټالیس کې ایچ بی ایف اس نه لیدل کېدل یا الفا زنځیر په یو کې اس نه لیدل کېدل د کلینیک له نظره او دا یو خبره په یاد لري ډاکټر صاحبانو په دغه کې به شي جوړیږي اکثره وخت ټټرامر دی بیتا په څو وخت کې کله چې دای پیدا شي دغه ماشوم چې پیدا شي مرته سي پيژو ګاما ټوله پر چشي باندې وړي بیتا مخکې ټټامر دی ګاما او اوس به ټټامر د چشي د بیتا د بیتا ټټامر او د بیتا ټټامر خطرناک ده بیا صحیح ځکه خطرناک ده سي پرڅ کې چې دغه بیتا ده او دام بیتا ده دام بیتا ده دام بیتا ده دغه دی بیتا پروتینونه چې یو بل سره نږدې کیږي ډاکټر صاحبانو دا یو بل سره د دې د غامینو اسیدونو جوړښت همداسې د مثبت او منفي چارجونه لري دا یو بل سره نږدې کوي یو بل سره نږدې کوي کله چې مالیکولونه په جوړښت یا پروتین کې د بل سره نږدې جامد شکل غوره کوي دینو چرټ کیږي پرسپټیټ کیږي نه پرسپټیټ سیس معلومه خبر دلته چې هم د هیموګلوبین هم هانس باډي په ډول سره او بل اخره هغه ار بي سي تر وخت مخکې لمنځه دي دا ټټامریم خطرناک ده دغه هم شدید انیمیا رامنځته کوي په ځینې کسانو کې دا په یاد لري د کلینیک له نظره چې مرته سي ورته وګورو ډاکټر صاحبانو صحیح خو دلته یو بل خوشبختي پکېسته په ایچ بی ایچ ډیزیز کې یو خوشبختي ده ډاکټر صاحبانو هغه خوشبختي سره کم ده هغه خوشبختي دا ده چې دغه میوټینټ هیموګلوبین چې وی ډیره کم اندازه وي یعنی کچیرته مرته سي الکتروفوروس پرته وکړو ایچ بی ایچ یوازې 2-3% لږ دی کیا ایچ بی ایچ سره کم دی 2-3 نور اکثره ایچ بی ای په ډول سره وي ځکه الفا زنځیرونه چې وي هغه یو دانه هم ډیر زیات هغه جوړولای شي الفا زنځیر جوړوي شي او ایچ بی 2 او یا هم ایچ بی ای په ډول سره وي نو په دې اساس دغه کسان چې وي لږ وند سره مبارزه کولای شي ممکن ویني کم وي خو تقریبا تر لاس اکثره وخت دی حتی ویني لوړه هم تلای شي هیموګلوبین تر لاس هم وړای شي لوړ تلای شي په خاص توګه سره دا کښ شي وي په هغه وخت کې په سخت انیمیا باندې اخته کیږي چې کله دی ویني د لاس ور کوي زخمی کیږي او یا په نس باندې کوشنه کیږي کوشنه یعنی په نس باندې اخلي یعنی حمل حملدار یا پرګننت کیږي په یو وخت کې د خطر سره مخ کیږي نور دا تقریبا تر ډیره وخت پورې دا کسان ژوند کولای شي دا په یاد لري صحیح لابراتواري معاینات کې چې مرته سی وګورو ایچ بی تقریبا اته تر 90 دغه کسانو د بلډ پلم مایکروسایټوسیس یا هایپوکرومیا او داسې نور وي او ریټیکولوسایټوسیس لري لږ اندازه ایچ بی ایچ تقریبا د هینز باډي په ډول سره مرته پیدا کولای شي البته خپل طریق تخنیکی و ما تاسو ویلو چې کرسټل وایلټ دی ورکم رنگ د غور باندې چو هینز بړیان پیدا کوو او بل اخر تر ټولو ورسته یا تر ټولو اخیری سلاید ده چې هغه څه ده تلسیمیا ټرایټ په دغه کې بیا څو جنونه ډاکټر صاحبانو لمنځه تللی وي دوا مثلا د مور ده یا د پلار په ما دا دوی پات دي دا دوی هم زموږ تاسو لپاره کاپی دي ځکه دومره پریمانه الفا زنځیر جوړوي چې زموږ تاسو ټول هیموګلوبین لږه څه جوړی دی دا په یاد لري دا کسان اکثره وخت اسیمپټومیټیک وي ډاکټر صاحبانو ځکه چې دوی په هیټروزای ګوسټ او سره دغه ناروغي ځان تراوړي یا د پلار د خو ده یا د مور د خو یو خو سپیر ده دا په یاد لري صحیح شپار صورت دغه انیمیا د کلینیک له نظر چې مشتاسي ورته وګورو ډاکټر صاحبانو تر ډیره وخت پورې دا هم داسې پاتې کیږي مشتاسي ممکن بعض وخت معنات د بل شتي پاره کوو ایچ بی الکتروفوروس مرته وکړه چې او دا خو لا الفات رایټم ده یو خو تلسیمیا هم لري صحیح مشتاسي بل شتي پاره معنات کوو مثلا الکتروفوروس مرته وکړه نو په یو وخت کې بای چانس دغه انیمیا مرتاسي ګورو ځکه چې دا ډیر شدید اراز نه لري صحیح
لابراتوار معنا چې مرته صورت وکړو ایچ بي زکه دغه کسان ممکن ډیر لږ کښته سوی او یا هم ممکن بالکل نارمل وي څوار لس تر پنځه لس تاسو شاوخوا وي کېدای شي بلډ فلم چې وګورو ممکن ځینې وخت مایکروسایټک هایپوکرومیک وي خو اکثره وخت یې مارپالوجي بالکل نارمل وي ایم سی وي ایم سی ایچ او ایم سی ایچ سی دا سره کم وي لږ اندازه کمه سوی ځکه لږ انیمیا نو لږ به دا کم سوی صحیح او که چیرته مثلا مرتاسي ډاکټر صاحبانو دغه ته الکتروپیروسیس ورته وکړو یوازې دوه تر یو تر دوه پیسه ده ممکن مرتاسي دغه پکې وګورو ډاکټر صاحبانو تغیرات پکې وګورو سره کم تغیرات د ترایټ شکل تغیرات پکې وګورو نور اکثره ایچ بي سی وی دغه ډاکټر صاحبانو نارمل وي صحیح او بای چانس مرتاسي ته کتلای شو او سلرم دول هم تاسو درکړی او درته ویلو غت شی وا هغه کیریر وو ځکه چې مثلا د غیو جن کې تغیرات وي هغه بالکل نه معلومیږي هغه صرف یو کیریر په شکل سره رامس کیږي صحیح کیریر او دغه ترایټ ایچ بی ایچ او هایدروپیټالیس دا په یاد لري درې سره دا خطرناک دی الفاتلسیمیا ان شاء الله راتلونکي کې به مرتاسي بیت تلسیمیا باندې خبرې کوو کلاس دسمس